د تړ مې اوښکې مې لیمو ته غاړې وځي، تړ مې اوښکې مې لیمو ته غاړې وځي، اسویلي چې مې سلګو ته غاړې وځي. تړ مې اوښکې مې لیمو ته غاړې وځي، اسویلي چې مې سلګو ته غاړې وځي. او د پرهر د رغېدو هیله بسته، د پرهر د رغېدو هیله بسته، زړه چې دغسې بڼو ته غاړې وځي. د پرهر د رغېدو هیله بسته، زړه چې دغسې بڼو ته غاړې وځي. او د چینې خاموش اوښکې د چا غم کې، د چینې خاموش اوښکې د چا غم کې، د غره غاړه کې ورشو ته غاړې وځي. او د سپومې سجاد خان، د سپوږمۍ د یخې شپې واده د یاره، د سپوږمۍ د یخې شپې واده د یاره، لا پیتاوي کړي غرمو ته غاړې وځي. د سپوږمۍ د یخې شپې واده د یاره، لا پیتاوي کړي غرمو ته غاړې وځي. د حسرت د تالاشي باغ ګلونه، د حسرت د تالاشي باغ ګلونه، د ارمان سپورو کمسو ته غاړې وځي. مننه. د حسرت د تالاشي باغ ګلونه، د ارمان سپورو کمسو ته غاړې وځي. او مهرندې صاحب اندازې د زغم وکړه که کیدی شي، اندازې د زغم وکړه که کیدی شي، څوک چې ستا د هجر شپو ته غاړې وځي. اندازې د زغم وکړه که کیدی شي، څوک چې ستا د هجر شپو ته غاړې وځي. او د رڼا په امید ستړې ارزوګانې، د رڼا په امید ستړې ارزوګانې، په تیارو ورورکو ته غاړې وځي. او چې د زړه در مې ووا دره کې نه و، چې د زړه در مې ووا دره کې نه و، اوس د بندو دروازو ته غاړې وځي. او توکل نر اندېښنه ښځه د رخساره، توکل نر اندېښنه ښځه د رخساره، خزینه څنګه سړو ته غاړې وځي. توکل نر اندېښنه ښځه د رخساره، خزینه څنګه سړو ته غاړې وځي. یو مختصر معرا نظم دی، خالی پیغام. خدای خبر شو پوه نه شوم، خو ناڅاپه مې یو څو یادونو په سینه کې غځونې وکړې. ګوري وریځې را خورې شوې د زړګي په اسمان، چې کیفیت یې سمدستي د ورېدلو جوړ شو. زر مې موبایل لاس کې واخیست، اراده مې وکړه چې یو پیغام درته د خپل زړګي د حال ولیکم. دغه وریځې په شیبو شیبو راوورېدې او د موبایل په ښیښه باندې راوڅڅېدې. ما د زړګي د حال لیکلو حوصله ونه کړه او یو خالی پیغام مې ستا په در واستولو. یوه شیبه پس چې په خود شومه محسوسه مې کړه، خدای زده چې تا به د پیغام څه اندازه کړې وي. ما ته د خوړ غاړه هغه مازدیګري یادېږي، د اوبو شور به و او مونږ به خاموشه ناست وو. دواړو به یو بل ته په سترګو کې حالونه ویل او مونږ به جذبو ته د لفظونو جامې نه اغوستې. ما ته د خوړ غاړه هغه مازدیګري یادېږي، د اوبو شور به و او مونږ به خاموشه ناست وو. دواړو به یو بل ته په سترګو کې حالونه ویل او مونږ به جذبو ته د لفظونو جامې نه اغوستې. حالات بدل دي د وختونو بلا سوایما، دا به زما د زړه د حال ترجمانی ونه کی. خدا سے وګڼه چې بیا غسې حال دې زما، چې اظهار لا د لفظونو جامې نه لرم، چې اظهار لا د لفظونو جامې نه لرم.